أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. सूरत कुरैश मक्की सूरत ते तरतीब दे सूरतों के 106 नंबर दे पस दे सूरत फील ना और वो तर नजूल के 29 नंबर पस द सूरत 3 नाजिल शवे दे। मख की सूरत के इशारा उकड़ा इक़्तिदार वाला का गैर अल्लाह द दिन खिलाफ कई नो अल्लाह तबाह कई। उस दी सूरत की वही आवाजान तच आला खानदान और उचत नसब वाला वही सादात दयुम कदा अल्लाह हक नादा कई नो अल्लाह तखन गुरी और अल्लाह जोरन और गई। उस दी सूरत के अल्लाह वही गुरा आवासादात आवाउचत नसब वाला चेजान तवई कागई दा अल्लाह हक नादा गई अल्लाह वही तखन गुरी वही लम जोरन और गई औरत गई चगोरा मास्तासो दोबारा दाकोर बैतुल्लाह बच उसात नमकार दे चितासो जबाद नेमत शुक्रिया हो गई नतासो शुक्रिया प्रे खुदा दुनिया बसेश गई दई लजोरन असल के बमोहब्बत दुनिया और गई। सूरत लिईलाफ कुरैश ज़जर दे बमोहब्बत दमाल और दावत दे इबादत दरब्बुल बैत मालिक दे बैतुल्लाह दावे इबादत हो गई और सरा जिक्र द नियमतुनो और द बातिल परस्त तो बल नख जिक्र कई मोहब्बत द दुनिया और द माल ज़जर वर कई कुरैश ता कुरैश पे बजमी की अमन तदल अवल तबे द फायदे जाय लटो और बूढ़ी के बशाम तदल जका शाम यखो फायदा बे अलता व नजान बे अलता रसो बूढ़ी की बशाम तदल नजर व तदे चे खलको दुनिया माल और दौलत दपार कुरवान यही यमन तौमजई शाम तौमजई दलरे लरे मलकुन सफर कवई और अल्लाह द दिन दबार सफर न कवई
لإیلاف قریش تعجب دے پمینہ د قریش مال سرا اول زجر ورگئی بمحبت دنیا زکا مستقل آیات تے لإیلاف قریش مستقل آیات او بیا زجر ورگئی یو سفر خو یو پلکوی او بل سفر بل دوار سفر مو دنیا د پاره دی نو پکار خداو چې د دې کور د مالک بندگی مو کړي وا اول لإیلاف قریش تعجب دې پمینه د قریش مال سرا مال سره مینا دا دنیا سره مینا دا مال او دنیا دې سره ګور مینا دا مستقل لے لإیلاف مانا تعجب لإیلاف قریش تعجب دے بمینا دا قریش مال سرا دین سره مینا نشتا مال او دنیا سره مینا دا قرآن کریم کے عام بنی اسرائیل سره خطاب یا بنی اسرائیل گڑ زائنوں کے تخصیص سره چینو میں اغسطه دا قریش وی اغسطه لإیلاف قریش تعجب دے قریش دا قبیلہ و دا عربو او قریش دا قبیلہ دا عربو او عربو کے مشہور قبیلہ و قریش نبی علیہ السلام نصب نامہ عدنان پورے آخو بالکل پاغیبان ټول متفق دی عام کتابن هم عدنان اغی پورے سجر نمبر آغستے نبی علیہ السلام او بیا آفلا ہاں حدیث کے راضی دا اسماعیل علیہ السلام کو اولاد کی بیا اللہ نبی علیہ السلام روز اسماعیل کا اولاد کی اللہ د کائنات یو عظیم انسان جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغراز حدیث کے راضی اللہ بن کنانا غور اکڑل بیا بنو کنانا نا اللہ قریش غور اکڑل بیا قریشو کہ اللہ بنو ہاشم غور اکڑل بیا بنو ہاشم خاندان کے ٹبر کے اللہ زد دین د محنت د پاره غوړه کړو ولا فخر او دا وایزه فخر سره نه و دا د الله احسان ز الله د دین د پاره غوړه کړو او الله فخر الله ټول عرب ته قتل کړه د ټول عربو کې قریش فخر کړل حجاز مقدس کې دا قبیله وغټه نو دا فخر کړه الله او بیا قریشو کې الله بلا ټبرې وی پکې نو بنو هاشم پکې الله خوښ کړ بیا بنو هاشم پاره کې بلا خلق الله پکې عبد المطلب خوښ کړ او بیا عبد المطلب اور الله نبی علیہ الصلوۃ والسلام د پاره داغه انتخاب کو او دا عبد الله بکور کې الله نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا پیدا کو نو قریش دالوی خاندان او لوی قبیله وا په صورت کې ګوره داوي چې عزت او فخر دا په نسبونو باندې نه ده کې قریش خو بیا لوی قبیله وا الله ولول زور نه ور کوي لإیلاف قریش تعجب دې په مینا د قریشو مال سرا مینه دنیا سره دا مینه د مال سره دا او دین سره مینه نشتا اس داغی تفصیل کئی ایلاب مرحلت الشتاء والصیف ایلاب مند دئی رحلت الشتاء یو سفر بجمی کے امنتا والصیف اول سفر بغوڑی کے شام دا زکا آغا یخو دای بال دزان رسو اراش یلتزئی لالاوی دگٹ ازای خو بیجا نئی شام او یمن ته روان یې سفر کوي د دنیا د پاره
فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ فَلْيَعْبُدُوا ورا پکار دے چې د عبادت کی رب هذا البيت دا رب د دې مالک د دې کور زکا دا قریش نو دا خدامو دسو د بیت الله نو کوم طرف ته بچ دی لاړ هر ملک و خلق د دې عزت کو ودا د الله د کور خادمان دي نو خلق بول عزتونه کول نو پکار دی الله وی چې د کور د وجه نه الله تاسو عزت من کړی دی نو د هغه کور د مالک عبادت مو پرې خدا او دنیا پسې شوی دی دنیا غټي دا کور د مالک عبادتونه مو پرې خدا دیو جن علماء فرمایي هر چاله د خپل حیثیت لاج پکار دی څوک عالم نه نو هغه د خپل علم لاج ساتي دا علم دی ذریعہ د دنیا د غټلو نه ګرځي حدیث کې راځي من قرأ القرآن چا چې دا قرآن ولست صد پارا لیتعقل به الناس چې په دې باندې د خلقو نه خوراک کوي جاء یوم القیامت راوشی پرز د قیامت باندې دا مخ پېنی دی باندې بغوا خنی بالکل اډو کې اوران چوي مخ با تاولي او عزتمن سیس چاغه دینو هغه د یو ذلیل سیس چې دنیا وا داغه د پار ذریعہ جوړا کړه الله دا عزتمن مخ چې دی دینه بوله دا غو خلر کی نو دا به خلق د داسې ښکارا کی جو ګورای د دا کار کړو نو دنیا هغه د څه شي چې ته د دین د پاره دین سبب دا غي ګرځي په دین باندې کلک یا دنیا باندې الله دې خپل راولي چې په دین باندې کلک دنیا باندې الله خپل راولي کی بن کولی دا ورشه وګوره د بجلی ته د کسه ته आवाजونه کوي حل دی واړو فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ ورا چې د کم کور د وجه الله ستاسو عزتونه کوي عزت دل الله درکړه د خلقو کې پکار دی دا غرب د کور عبادت خو کوي دا عبادت مو پرې خو د بل پر روان شوي فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ فَلْيَعْبُدُوا پکار دی چې بندگی کوي د مالک د دې کور فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ اولی اللہ لبندگی خاص کئی زکا الذی اطعمهم من جوع آغازات چو خوراکی در کڑے دے من جوع دلگنا و آمنهم من خوف او امن در کڑے دے دیارینا گورا دا حرم ندے حرم ابتدا نزاید امنو چکم آرامو نو پدے کے لوٹ مارای بنکی دی ابتدا نا غیر چاپیرا با کافلی لوٹے کے دلی خدا غزاید امن و زکا اللہ ونا امن ورکڑو او بل سبب ایمان دام سبب دا امن دے اللہ وی اول خوازی تاسو پا امن کی وی ماکا کے اسے دے چی ایمان مراڑا نو دو امنین جمع شو استازو تسوک سویلے شی گورا فکار دے چې د مالک دا کور بندگی وکي الذي اغذات اطعمهم من جوع خوراک ور کړه دې دایلر دلوګنا کمزاد دلر روټای پروګرام کړه دې خوراکونه درکې فکار دې دا بندگی کوي وامنهم او امن کې ساتلې دې من خوف دې یارینا یاره تاسو نه لر کړه دا وآمنهم من خوف او امن در کڑے دے من خوف دسنا اے دیارنا واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ
محمد وعلى آله واصحابه اجمعین.